قدرمندو دا ټولو نمخ کې دا فتح چې رب جل جلاله یو عظیم انعام په افغانانو باندې بالخصوص او پرمون مسلمانانو باندې د دنیا رب جل جلاله وکړي د دې پتہ او کامیابی مبارکی د دې غونډې ټولو شیوخ کرامو مجاهدین کرامو متدینو او مخلصو مسلمانانو ته وایم د ټولو دې مبارک وي او په دې پتہ کې چې چا قربانی ورکړی دي د جهاد په دوران کې د مجاهدینو او د ولس د شهیدانو د پاره دعا کوم چې رب جل جلاله دې جنت الفردوس ورکړي، الله دې شهادتونه قبول کړي او د ټولو مجاهدینو او د افغانستان مسلمانانو زخمونه او تکلیفونه دی رب جل جلاله په خپل حضور قبول کی او د دې افغانستان د متدین ولس په دې شل کلن جهاد کې بې ساري قربانۍ چې د مجاهدینو سره اوزه پا اوزه باندی جهاد پر مخ بوتی او کامیابی کی دیر شکریہ دا کو رب جل جلالہ دی قربانی قبولی کی او دکم و شهداؤ او دی متدین